د دردونو ګولۍ اچول نه دي پکار، کتا دردونه معمولی دردونه وي سټیراید استعمالول نه وي پکار، سپایسی فوډ نه دي پکار او هغه فوډز هغه کې مسالې ډېرې زیاتې وي هغه نه دي پکار. د یو معدې مریض لپاره مخکې خلکو کې ایکسرسایز و هغه د لاسونو اکټیویټي زیاته وه، د پښو اکټیویټي زیاته وه، منډه دړه به خپل کار به هغو پیدل 3 3 4 4 5 10 کیلومیټرز به لرې تلو او کار به کولو. खुशखबरी सुपर सल्फर प्लस हेयर ऑयल 100% हर्बल फार्मूला दा د USA نه درآمد شوی سلفر پلس هیر آیل اوس د اضافي خوبیانو سره شرطیه ستاسو د ویښتو مکمل محافظ دی. ویښته غورځیدل، ویښته ماتیدل، ویښته دوسری کېدل، ویښتو خارښ، خشکي او وخت نه مخکې د ویښتو سپینېدلو نه 100% مکمل نجات. سلفر پلس هیر آیل د ټرانسپلانټ کولو نه مخکې یو ځل ضرور آزما کړئ او خپل قدرتي ویښته بچ کړئ. د زنانه او نارینه دواړو لپاره یو شان فائدہ مند. د زنانو ویښته د ورځو په حساب سره 5 فوټونو پورې لویوي. سلفر پلس ویښته چمکدار، د ریخمو په شان نرم، ګڼ او تور جوړوي. مزید معلوماتو لپاره په دې نمبر رابطه وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمندو کتونکو سنجو ټي وي سره سید ورغزی یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. قدرمندو په نننۍ خپرونه کې را سره موجود فخر اورغزی د کوهارت ینګ ډاکټر اسوسییشن وایس پریزیډنټ هغه سره موجود دی. د هغه تعارف هم تاسو سره کوم، د هغه چې کوم ژوند دی، هغه چې کوم تعلق دی، هغه کوم فیلډ دی، په هغه ور سره خبرې اترې کوم. را سره په نن خپرونه کې موجود ډاکټر محمد حفیظ اورغزی صاحب چې زه به دا ورته وایم چې د فخر اورغزی دی دا را سره موجود دی. د سره خبرې اترې کوم چې تاسو سره څه شریکوي او څه مشوره درکوي، څه تاسو ته وایي. ډاکټر صاحب ټول ناول خو تاسو ته په خپل خبرونه کې ډېره زیاته مینه او هرکلی وایم. جزاک الله تاسو ډېره مننه. او ډاکټر صاحب مطلب اورغزی چې اورغزی خبره په دینوم کې راغله، د اورغزی ټکه پکې راغلو، مطلب چې تاسو کوم تعلق دی هغه خو د اورغزی نه دی، خو تاسو پیدایش هم په اورغزی کې شوی دی کنه؟ پیدایش هغه ټایم کې تاسو کوم فیملی ترتیب هغه چرته بل سره تشف شوی؟ جی بالکل، زما پیدایش په اورغزی غیلجو کې شوی دی اور هغه نه بعد بیا زه تعلیم د لپاره بیا لاهور ته لاړم. اورغزی کې تاسو پیدایش شوی دی او تعلیم تاسو کوم ځای نه حاصل کړی دی؟ مطلب په اورغزو لیول باندې خو وګورو هغه شان سکولونه کالجونه هغه ترتیب په هغه ټایم کې نن سبا خو لږ ډېر شته خو په هغه وخت کې خو تعلیم اورغزو کې چرته او په اورغزو کې خو بس جنرال غب شپ او ټوپک او ډز وي دغه ترتیب و. جی بالکل سعید بھائی. اور دا په 5م کلاس کې دا د یو پریزیډنټ سکیم او د مشرف پور سټوډنټس لپاره فاټا لپاره هغه کې ما ټیسټ ورکړی او اورال ما پوزیشن راغلی و. بیا په سکالرشپ باندې دیو زه لاهور ته ولېږلم، نو هلته نه بیا ما میټرک FSC وکړو. فردر ما ورغه نه بعد بیا MBBS سیټ باندې ما اپلای وکړه اور هایبر میډیکل کالج پېښور نه ما MBBS وکړو اور بیا مې FCPS ټیسټ پاس کو. فی الحال زه په DHQ کوهارت हॉस्पिटल کې ایز ا PG ټرینینګ میډیسن کې ایز ا میډیکل سپیشلیست کار کوم. دا تاسو په سکالرشپس باندې کړی دي؟ دا ټول هر څه ما په سکالرشپ باندې. په هغه ټایم کې پرویز مشرف صاحب تاسو ته سکالرشپ مطلب منعقد کړو چې د دینه سټوډنټانو فائدہ واغستا او رغزی سایډ نه هغه بیکورډ سایډ نه یو داسې ینګ ډاکټر را پیدا شو چې هغه نن د معاشري خدمت کوي. کله دین سبا وخت یو ګورو وزیر اعظم صاحب د خپل سټوډنټانو ته داسې فیسیلیټیز ورکړي دي؟ نه نن سبا دا کوم د مشرف سکیم او د ټیم کې پور سټوډنټس لپاره خاص کر بیا سپیشلی فاټا د لپاره و دا سکیم ختم شوی دی 2011-12 نه بعد بیا دا سکیم نه دی چلیدلی. دي کې دا اوس موږ هغه پور سټوډنټس هغه د فاټا نه سلیکټ شوي ما ته فی الحال یاد دي 20 سټوډنټ موږ سلیکټ شوي. الحمدلله نن سبا په 20 کې موږ سره 80% نه ډاکټرز جوړ شوي دي، څوک انجینیرز جوړ شوي دي او څوک فی الحال CA کړی دی او ټول های لیول سیټس ته رسیدلی دي. مطلب فاټا لیول باندې کو ګورو ټیلنټ ډیر زیات موجود دی خو ترجیح ورته نه د ملاوه شوی. جی بالکل ګورنمنت حکم دی دا فاټا هغه نمونه نه دی فیسیلیټیټ کړی څنګه دا نور ادر ډسټرکټس وغیرہ فیسیلیټیټ کړي دي. په ایجوکیشن کې هم زموږ فاټا ډیر ورسته پاتې دی، په هیلث کې هم پاتې دی. نو دا د ګورنمنت لکه مونږ ته اوس چې د ګورنمنت په د پور سټوډنټس لپاره سیټس نه وی کریټ کړي نو نن به زه ډاکټر نه جوړېدم. دا نمونه که دا ګورنمنت یو توجه ورکړي زموږ فاټا ته زموږ کوم نن سبا ډسټرکټ شوي دي اور نو دین بعد دا دي چې دا کوم هغه سټوډنټس پور سټوډنټس هغه وس نه لري
د ایجوکیشن وسنه لري نو هغه دغه مخکې په های سټیټس باندې تللی شي نن به د ډاکټر صاحب په لاس کې بیا یو ټوپک موجود وو او ډاکټر ونه د معاشري خدمت به نه کوو د معاشري لپاره به یو نقصان جوړولو سبب به جوړېدو چې هغه نه وي د مشرف صاحب طرف نه کو ګورو کم سکالرشپ منظور شوی هغه ټایم نه پس هم دا چرته بیا شوی د کله تر اوسه بیا نه دی شوی دا کوم د مشرف ولا کوم سکیم دا یو ختم کړی دی نن سبا زمون فاټا د لپاره پور سټوډنټس د پرایت سکیم هیڅ نشته د ډاکټر سلیکشن په هغه وخت کې چې تاسو ته ځان ته د ډاکټر سلیکشن وکړو چا سم مشوره درکړې و کنه خپل مو چې زه به ډاکټر جوړېږم او سبا ته د معاشري خدمت کوم په ورغزو کې ګورو چرته تعلیم او په هغه وخت کې ډېر لکه د دې شي شوق ډېر کم او بیا د ډاکټر نو تاسو دا سوچ په خپل کړو کچاره بالکل د سیوا زه په کوم سکول کې زما اډمیشن شو دا یو کیډټ سکول وو او کیډټ کالج هم والته کوم دی ټول د های فیملی ولا موږ سره سټوډنټس وو هغه ټیم موږ سره کلاس کې به سبق ویلو او ډېر های ډریمز وو او چا لکه د ډاکټري سوچ وو د چا به انجینیرینګ کې سوچ وو او د چا به یو طرف بل طرف خو هغه سټوډنټس کله ما جوش او جذبه وکړه کله هغه ما ټیلنټ وکړو نو بیا ما ځان هم هغه سره په کمپټیشن کې واچولو ټیلنټ کې واچولو هغه نه بعد ما دا ډیسیژن واغوستو چې ان شاء الله زه هم ډاکټر به جوړېږم زه هم ډاکټر جوړېږم سبا له د معاشري خدمت کوم بالکل په موجوده حالاتو باندې تاسو په کوهارت کې مطلب کې ډي هسپتال کې تاسو ډاکټري کوي دا تقریبا مطلب په کوم سیټ باندې تاسو لګیدلې دلته دا زما اف سی پی اس ته اف سی پی اس بیا په زما د میډیکل سپیشلیټي ده لکه ان شاء الله زب دلته زما د فرست ایئر پهلا کال سٹارټ شوی دی دا زما په میډیکل سپیشلیټي کې ده فردر مور دی کې به سپر سپیشلیټي هم کولای شم په ډاکټرانو پسې یو خبره بل هم کیږي چې هغه به زه تاسو نه تپوس کوم اکثر خلک دا وایي چې یاره جی یو ډاکټر مریض د پاره دوايانې ګولیانې دا لیکي په هغه کې د خپل پرسنټیج وي ورته خدا یوې کپ نه وي خدا ورته لیکي د بلې کپ نه دا خبره ټیک ده غلط جی بالکل دا شته دي زموږ کې ځکه چې 15 ګوتې برابر نه دي خو دا د زموږ ډاکټرانو کې میجورټي 90% ډاکټرز دا زموږ قوم سره دا زموږ خلکو سره ډیر سنسیر دي اور خلوص اور پیار او محبت سره د کاریډیو مینجمنٹ کوي او د ډرګ سلیکشن کوي خو ځنی پکې بس اشتادي هغه اصل زمون خلکو ته دا نالج نشته چې ایون هغه ټیکنیشن ته هغه فارماسیست ته هغه اندسه بل صحت ډیپلوما کړی وي هغه یو په سیټ ناست وي لوکلی هغه خلک ټریټ کوي هغه هم ډاکټر نه وایي نو کاغه په لوکل په ډیسپنسری نه هغه ته یو د مطلب یو میډیسنز هغه ملټی نېشنل کمپنی ولا نه وی هغه ایشو کوي نو هغه ته هم وایي چې دا د ډاکټرز لاس ته پکې شتادي پکې بالکل دا لکه زمون په اسلام کې هم نه ده د اخلاقیات او تور باندې هم دا منه مطلب خپل زر ډاکټران داسې موجود دي هغه خپل پرسنټیج پکې واسي استاد پرسنټیج ځانته د لیبارټری سره هم د ترتیب وی چې هغه کم ټیسټونه په هغه کې هم د خپل پرسنټیج وي د سی وی په ګورنمنت سیټ اپ کې خو د سیستم وی خو په پرایویټ سیټ اپ کې دا چې چا ځان ته کوم ډاکټر ځان ته خپل یو سیټ اپ جوړ کړي وي بیاغه کې دغه خپل لیبارټری وي نوغه کې پرسنټیج د سینوي لکه ټیسټ نه په ګورنمنت لیول باندې خبر ګورنمنت لیول باندې د سمشته او ډاکټر کو ګورو په ګورنمنت لیول باندې خلک دا وایي چې په ګورنمنت لیول باندې ډاکټران دا نه ترجیح نه درکوي چې په پرایویټ لیول باندې کوم ترجیح درکوي دا خبره ټیک ده یا غلطه جی بالکل دی خبره سره څنګه زېګري کومه ځکه یو خو د اصل وجه دا بلاشه موږ د ینګ ډاکټر اسوسییشن بلاشه دا باندې موږ ایشو راوچته کړی و ځکه زموږ په دی ګورنمنت هاسپټل کې ډاکټرز کم دي پیشنټ زیات دي لکه زه یو او پی ډي کې کینم زه 200 نه ابو پیشنټس ګورم 200 نه نو دا یو ډاکټر د لپاره به امپوسیبل شي هغه 200 پیشنټس هغه د فول ایگزامینیشن بیا غنه فول هیستوري هغه ستل هغه پراپر مینیج کول ډیر ګران شي مونږ ځکه وایو ما چې دی ډاکټر د لپاره میکسیمم سیټس کریټ کی او د ډاکټر کوم ډیوټي اورز دی هغه ډیوریشن کم کی ځکه هغه به انرژیټیک وي هغه به پیشنټ ماګه طریقې سره مینیج کول یو بل پښتنه کوم چې ډاکټر محمد حفیظ اورغزی صاحب په خپل باندې چرته داسې کړي دي کنه چې چرته په ټابلیټس کې مطلب یا په دوايانو کې لیبارټری کې چرته خپل پرسنټیج کوم نه دا د سیده صدا ما د سٹارټ نظر دی اگینست ما ځکه ما ینګ ډاکټر اسوسییشن جوائن کړی دی د ینګ ډاکټر اسوسییشن د خلاف دی بالکل د مو سو وایډي کوم دی ینګ ډاکټر اسوسییشن ټوټلی دی اگینست او بلاشه د اکټیویټیز دي زمو په هاسپټل کې ایون هغه د هاسپټل اگینست هم موږ هغه ایشو راوچته کړی دی د اسوسییشن جوائن کړی موږ ځکه د هغه
ډاکټران یا هغه ایڈمنسټریشن والا کسان هغه پیشنټ سره صحیح نه چلیږي یا پیشنټ خپل حق نه ورکوي نو موږ دغه خلاف اوچت شوي موږ بلاشه ورسره مسایل اوچت کړي دي ایون موږ کور ته هم تللي په موجوده حالاتو کې کو ګورو ډاکټر صاحب زمونږ هسپتالونه ډیر زیات ډک شوي وي په هسپتالونو کې داسې بلهار شوي چې د تللو ځای بعضې اوقات پکې نه ملاویږي په دې کې د بلډ پریشر مریضان به هم ډیر زیات سیوا نه راځي بالکل د موږ سره نن سبا لکه موږ چې کومه او پی ډي کوم یا په واډ کې موږ سره کوم پیشنټس دي هر پیشنټس لکه موږ سره په 100 کې 60-70% داسې پیشنټس دي چې هغه کې د بلډ پریشر مریضان دي د دې مین وجه څه وي د بلډ پریشر ولې دونه زیات دی داسې دی چې د بلډ پریشر یو خو دا دی چې یو د عمر چې څومره ستا تېرېږي عمر سره د ستا بلډ پریشر راځي یو خو د وزن زیاتېدو وجې نه راځي او یو خو دا وي د چا کولیسټرول او ټرایګلایسراید لیول دا ټیسټونه دي لیپډ پروفایل کې راځي او دې کې مسله وي هغو ته هم بلډ پریشر مسله راځي خو مین وجه دا دی چې دلته اکټیویټي نشته او ایکسرسایز نشته ځکه چې مخکې خلکو چې کوم موږ کته کتي دي که نه مخکې زمانې کې کوم موږ سره بلها بیماریانې که وګورو بلډ پریشر خو ډېر زیات مطلب سیوا شوی دی خلک ډېر زیات راځي د بلډ پریشر دپاره د دې روکتام څه شته که نه چې د دې روکتام پیدا شي بالکل دا دغه دی چې مخکې خلک کته کتي وي نو هغو کې بلډ پریشر کم و ایز کمپیر ټو د نیو جنریشن کوم دی کې بلډ پریشر زیات دی دا و چې هغو مخکې ایکسرسایز و اکټیویټیز و هغو هر کار مطلب هغه پسې بخپله تلل و خپله بي کولو نن سبا کمپیوټرایزډ هر څه راغلی دي نو دا دی چې اکټیویټي کمه دی ایکسرسایز کم دی که وایي لکه اوس لیټ سپوز ویټ د چا زیات وي 90 kg دی 90 kg او دغه بلډ پریشر 140 کې دی نو که هغه ویټ 10 kg کم کی 80 kg شي نو دغه بلډ پریشر اتوماتیکلی 130 ته راځي ځکه 1 kg باندې د ستا 1 ملیمیټر مرکزي بلډ پریشر کمیدی شي وزن زیاتېدو وجې هم ده کوي چې ته خوراک هغه خوراک هغه کې آیل کوم فیټس وغیره زیات وي آیل زیات وي او هغه خوراک چې هغه ته کې کاربوهایډریټ او د لیپډ ریشو پکې زیاته وي نو هغه خوراک استعمالوي وزن زیاتېدو وجې نه ستا ته د بلډ پریشر مسله راتلی شي مطلب خوراک د هم لږ په طریقه کوي که خوراک کوي نو پکار دی چې ورزش ته ورپسې لازمي کوي د دې چې کوم بلډ پریشر دی دا به لږ برقرار او بل د بلډ پریشر په حوالې سره زما میسج دا دی ځکه اکثر یو ریډینګ زیات راشي زموږ په خلکو کې دا بیا کوم لوکل ډاکټران دي هغه بیا د بلډ پریشر په ګولۍ اچولي وي ګوره ستا په یو ریډینګ باندې یو کس دی هغه یو مزل وکړو یا منډه ووهله یا هغه څه اکټیویټي وکړه نو دا به ته فرسټ اف آل کام ښه آرام سره بیکینې 10 منټس ویټ په وکړي دین بلډ پریشر به ورته وګورې او د بلډ پریشر مارننګ او ایوننګ ریډینګ به ته کوي نو دا به ته 1-2 منت په د مارننګ ایوننګ ریډینګ به وکړي دین به یو ډاکټر دا یو میډیکل سپیشلیسټ ته به ته ځې هغه ته به دا ریډینګ ښیي که هغه چېرې ستا ریډینګ کې مسله وي فردر به ستا بلډ پریشر په ټریټمنټ باندې اچي نه کې داسې که تا یو ریډینګ زیات راغلو ته په یو ریډینګ باندې ډایرکټ د بلډ پریشر علاج سټارټ کړي بلډ پریشر سره که وګورو د شوګر مریضان هم ډېر زیات په معاشره کې سیوا شوي دي بالکل دا سیم دي چې چاته بلډ پریشر وي هغه ته شوګر دی که چاته شوګر وي هغه ته بلډ پریشر دی د دې دوو سره خپله کې ډېر کوریلیشن دی نو د شوګر مسله هم دغه دی که تا چیرې اکټیویټي نه وي د تا ایکسرسایز نه وي او بل خبره دا دی چې دلته چې هغه کسان چې هغه مطلب ډېر زیات وزن زیات کړی وي نو هغو ته د شوګر او د بلډ پریشر بیماریانې زر لګي ایز کمپیرډ هغه کس هغه وزن زیات نه وي او بله خبره دا دی د شوګر کې چې د شوګر دلته کوم خلک دي دا لوکلی علاج علي نه کې سپیشلیست ډاکټرانو نه او کلونو دا شوګر بیماری ورته لګېدلې وي دي سره فردر ډېر زیات کمپلیکیشنز سپیشلیست نه دي عام ډاکټرانو نه د علي علاج د شوګر دپاره مطلب داسې هغوی ته پکار چې د بلډ پریشر کومه حل هغه تاسو وښودلو د دې چې کوم داسې روکتام وي چې بالکل دغه په دې ټول نه پهله روکتام د دې په ډایټ کې دی ته به ډایټ کې خیال ساتې ځکه په شوګر کې اکثر زموږ خلکو ته د ډایټ پته نه وي چې دې کې به ډایټ څه استعمالوي لکه سپینې چاول شو د ګندم روټۍ شوه دین علاوه څومره بیکري سامان دی که هغه کې چاکلیټ دي که هغه کې بسکټس دي او ټافیاں دي اور غنه علاوه تا سره مطلب آم شو بنانا شوه پاینیپل شو لایچی شوه ایون انګور شو دا ته په شوګر کې دا ته نشي استعمالوي دا نمونه هلو شو نو دا شوګر کې د دې استعمالولو سره ستا که شوګر مریض وي دا شوګر ستا زیاتېږي او استعمالوی شي پکې ورکې دا نور هغه دي هغه کې لکه ته پیچ استعمالوی شي پیچ شو اسې ډاکټر صاحب زما په ذهن کې یو سوال راپورته کېږي چې پخوا به خلک ښه صحتمند وو هسپتالونه به هم کم وو خلک ښه تندرست به ګرځېدو خپل کارونه روزګارونه به یې کول نن سبا که وګورو چې څونه د زمانه اډوانس کېږي
هغه د بیماری زیاتیږي سیوا کیږي کمی کې بالکل مین وجه د کا ایکسرسایز ده مخکې خلکو کې ایکسرسایز وو هغه د لسونو اکټیویټی زیاته وا د پخو اکټیویټی زیاته وا منډه دړه بو خپل کار به هغه پیدل 3 4 4 5 10 کیلومترز بلری تلو کار به کولو نن سبا د کده زمون خلکو اکټیویټی کم شوی ده نو د اکټیویټی کم وجه نه بلډ پریشر او شوګر دا غوي ورزش به سیوا او ورزش به سیوا په پښتو کې موږ ستره تبه ورته وایو داسې خلک هم ډیر زیات وي چې هغه وایي چې جی زما د 15 کالو رسې د ستره تبه چلیږي زما د 16 کالو رسې چلیږي د ستره تبه اصل کې ویسه شي د پس شي پیدا کیږي او 15 کال په یو سړی کې تبه پاتې کیږي کنه جی بالکل دا ډیر بلا شي مریضان راځي مون سره او دا د میز ګایډ شي وي ستره تبه د سیده ستره تبه ستا یو میاشتې نه زیاته نه پاتې کیږي دي کې مونږ بیا ستره تبه فردر ډیوایډ کړی دی چې پهله هفته کې تا کوم سیمټمز راځي سیکنډ هفته کې او تھرډ هفته کې خدا دې چې دا لوکلی د سی علاج وکي چې دا یو ټایفایډ یو ویډال ټیسټ دا لوکل ټیکنیشنز باندې دیو ټیسټونه وکي هغه کې دیو اکثر آی جی جی او آی جی ایم دا یو تک انټي باډیز دي کنه نو دا تا په هرې بیماری کې تا مارې خراب دی دا پازیټیو راځي کتا ته تشو مجازو کې جراثیم دي دا پازیټیو راځي تا خېټه خراب دی دا مطلب تا پازیټیو راځي نو کدا پازیټیو راوړو اټ ډزنټ مین صدا تا ستره تبه ده نو ستره تبه د لپاره دا کا ټیسټ ټوټلی غلط دی او د موږ ډاکټرانو بلا شه دی په دغه کې په نیوز پیپر کې هم ایڈورټایزمنٹ ورکو پوسټونه هم وکړو چې را ټایفایډ ویډال ټیسټ غلط دی کدی د پرته ټیسټ کول غواړي نو هغه د لپاره د بلډ کلچر ان سنسټیویټي دا درو روزونه یو هفته کې دا ټیسټ راځي دي کې صحیح پته لګي چې د ستره تبه ده خو د 15 سوشل کال تاسو کوم تاسو کو خو د 15 شل کال پر یو تبه ستا په بدن کې نه پتی کیږي دا میاشتې نه زیات نه وي کچېره دا تا دی علاج ونه کو پراپر او 2 هفتو نه دا تبه زیاته شو نو دا تا د زړه مسله او یو د خېټه هم شلای دا د دین سړی سیوا خرابېږي نور بالکل دا 15 شلو کالو خبره دا سه نه بالکل دا تبه نشته دا شلو 15 کالو پر پتی کېدای نشي دا قسم کوي په کلی مالت کې چې کم ډاکټران وي کم ټیکنیشنز وي کم دا میډیکل سٹورز چې کولاو کړي وي اکثر د خلکو د ستره تبه بلډ پریشرز وي او دا غوي چې کم شوګر وي هغه لورزي د خلکو ته څه پکار دي چې هغه له دې ورزي کنه په پراپر علاج دی کې په ډاکټر باندې دا بالکل دا سوال مخکې بي بي سي نه هم شو دا پروګرام مخبل اوریدو چې دا یو کس ته هغه بیمار شو هغه ډاکټر ته زی غټ ډاکټر ته دغه پیسې زیاتې لګي او لوکل ته زی پیسې زیاتې لګي مسله دا وی چې کوم لوکل باندې یو د هیلث ډیپلومه ولا یا یو ټیکنیشن ناشته هغه تا نه فیس نه علي ټیک شو هغه په 200 300 و 400 روپۍ کې د تا ټول علاج کیږي زمون خلک ترجیح پریفرنس هغه ته ورکوي نه کې ډاکټر ته ځکه هغه به فیس علي 200 روپۍ علي لوکل د وی څه لوکل د تا هغه سره لیب نشته هغه تا پراپر ټیسټونه نشي کولای چیک اپ نشي کولای ایگزامینیشن نشي کولای پراپر نشي مینیج کولای په لوکل باندې هغه تا کوم علاج در کې هغه تا د پر نقصان دی هغه کله هغه مریض کې کمپلیکیشنز راشي کله هغه مریض ډیر سخت بیمار شي بیا دن موږ سره راشي هغه ټیم کې کې هیڅ هم نه کیږي د هغه چې کوم بیماری د پکار د پراپر ډاکټر باندې علاج کوي مکمل هغه د سیده څنګه ته په لوکل باندې یو ځل دوا درې د ملټیپل ویزټس وکي ملټیپل ویزټس نه بعد بیا غټ ډاکټر ته راشي نو غټ ډاکټر پکې څه کول نه شي ځکه چې کمپلیکیشنز ډیولپ شي نو غټ ډاکټر نه بعد بیا د ټرشي کیر هاسپټل ته ورسیږي نو پیسې ولګيږي او ایون مریض د صحت هم تباشي تور زړه مونږ ته وایو تور زیړه داسې زیړی هم ډیر زیات موجود دي خو د کلی مالت خلک چې کم وګورو په دې تور زیړی کې خاص کر زیړی کې ډاکټر ته خاص توجه نه ورکوي زی چرته مولا ګوري چرته دمګره ګوري دا نه وایم چې په دم باندې دمونه شته خو ډاکټر نه زیاته توجه چې کومه د اغوي د هغه ته ورکوي دمګری ته ورکوي فکر نه دي چې په ډاکټر باندې ځان ته علاج وکړي جی بالکل دا یو وایرل ډیزیز دی د موږ هپاتایټس سی او بی د دې موستلی دا ډیر زیات شوی دی زموږ په خلکو کې هغه وجه دا دی چې یو لوکل باربرز تا کوم د هیر ډریسرز دی دوی تل زاغه د بلیډ په ډیرو کسانو باندې استعمالول هغه کینچی چې یو هپاتایټس سی مریض دی پاغه باندې چرته داغه بلیډ داغه فلوید لګیدلی دی هغه څه کله بل ته استعمالي نو هغه ته هم لګیدل شي دویم دا دی چې کوم د لوکل پریکټیشنرز دی دیو سره دا کسان لاړ شي لیټ سپوز غته هیستوري اف فال دی ورزیدلې دی الته دغه د پاره کټانکی لګي کاغه د پاره ډریسینګ کوي نو ټانکو د پاره کومه کینچی کوم بلیډ استعمالي نو هغه که هپاتایټس سی مریض دی نو هغه بل د پاره هم دا کا استعمالي نو دغه هپاتایټس سی دا ترانسمیټ کوي بل ته ځکه دی سره اټو کلیو او سټریلایزیشن څه پروسس نشته دا پراپر سټریلایزډ کی دا پراپر اټو کلیو کی
سټریلایزیشن وشي نو غنا فردر بیا ته نور ته استعمالای شي زموږ ګورنمنت سیټ اپ کې دا کوي چې دا مونږ یو مریض د پاره کوم دا مونږ استعمالو نو غو پراپر سټریلایز کو او بل دا د مونږ سکرینینګ کو د هپاتایټس بی او هپاتایټس سی مونږ ټیسټونه کو پازیټیو ویغه د خپل انسټرومنت تی کا نیگیټیو ویغه د خپل انسټرومنت تی مطلب دا دم د پاره چې دم دارو ته دې زنه 400 ته زی تاسو به کتلې په سوشل میډیا باندې دې زنه دم ته 400 ته زی د دې زنه دم ته پېښور ته زی داسې بر پکې ځه هنګو خاله زی مختلف مقامات ته خلک دمونه د پاره زی خو چرته په خوا کې ور سره نږدې غټ هسپتال وي دې تر نه شي چیرې د زما کوم تور زړ زړې چلی د دې علاج بدل تکي وکم بالکل دا د سیده جدي خپ پراپر علاج تا د هپاتایټس بی هم شتا سی هم شتا ایبن ویکسین د بی ولا هم سره شتا دي کته ویکسین ولګی تا نه لګي خدا دې د دمونو د پاره دیو مریض ملټیپل ویزټس وکي دمونو د پاره کلونو د کوم دمونو د پاره دا فالو اپ کوي خو نه کې ډاکټر سره راځي دا ورسته د دې ینه ډنګ شي خېټه کې وبو وشي بیا چې هاسپټل تراوړي نو د دې التبه علاج نه وی علاج یو کې علاج د څنګه ته بتل لیور ترانسپلانټیشن بکای نو لیور ترانسپلانټ دلته د پاکستان کې نن سبا پر نه د سٹارټ شوی او لیور ترانسپلانټ 60-70 لک هغه پیسې علي څنګه د چا وس کې نشته هغه نشي کولای مطلب دمونو ته خلک زیاته توجه ورکوي خو ډاکټر ته نه الګ کومه مسله وي هغه چې پټیم حل کیږي هغه ورسته ورنه سیوا شي ځکه چې ډاکټر ته زینه دم ته زی نو په دم باندې دا شي حقیقي نه دم باندې د لکه شتا ده خدای پاک مونږ مسلمانان یو خدای پاک مونږ ته هم وي په تهجد کې مونږ ته وایي چې راته تهجد کې معنی دوا وغواړه تخپل دوا وغواړه مونږ د شفا د پاره پکار د مونږ نفل وکړو تهجد وکړو تلاوت وکړو قران خانی وکړو څنګه د پاره مونږ مریض د پاره دوا وغواړو خو لکه دا د سکون نن سبا د دمونو ولدي دو هغه عقیده هغه نمونه پاک خلق نه دي صدا مریضانو ته دمونو د پاره فالو اپ د پاره راغواړي ورسته د دیو یعنی او خېټه کې وبو وشي بیا د وسنه خبره بهر شي مونږ هم به ډاکټر سره شفت کی به مونږ نشو مطلب په دم باندې حقیقي خو پکار دي چې خلک په خپل ځان دم کې د الله نه په خپل وغواړي په خپل نه خلک بل څه دي نزي مایده مسلې به هم په د معاشره کې ډېر زیات سیوا شوي ځوان الکان بوي وای بچی لکه زما مایده کار نه کوي زه روټه نشم خوړې زه چای نشم سکه په ما بدی شي دا د دې څه طریقه کار دا ولې دونه زیات شو جی بالکل سید بھائی مخکې کانی هغه ته مونږ ویلو هغه دیسی ټایپ خانه وي نن سبا زموږ کومې کانی دي خانو کې ټول مرچ مصالې کولډ ډرینکس اور فیټي فروټس سمره شو چاینیز فروټ شو سمره دي مون سره بیا د کې مون سره د سمره چاکلیټ استعمال له دا زمون معده د پرخنه دي دویم ریزن دا د معمولی دردونو لپاره مون د درد ګولې استعمال ولا کلونو د لپاره درد ګولې استعمالول او بل دا د سمون حکیمی دوايي استعمالون څنګه کې اکثر سټیروئید وي د سټیروئید سکم دي هغه هم بدن د پرخنه وي ځکه کوم پاوډر فارم کې تا حلوا درکې نه کې ټوټلی او سټیروئید اچولې وي نو داسې خلک څنګه حکیمی علاج علي دردونو د لپاره بار ګولې علي د دردونو او د دانو خوراکي استعمالي نو دا د مطلب د معدې مریضان دي او د معدې په حواله سره دام دي اکثر د معدې مریضان راځي هغه یو ټیسټ کړي وی ایچ پایلوري هغه وی ما د معدې جراثیم دي دا ټیسټ ټوټلی غلط دی دا ماده که خبره وکستا باډي کې چرته هم انفیکشن وی دا ټیسټ پازیټیو راځي ضروری نه د ستا معدې جراثیم کده معدې جراثیم د لپاره سو ټیسټ کول غواړي د غټو متیازو نه ټیسټ کیږي دا یو 2 ورځو کې راځي نو هغه باندې کنفرمیشن کیږي چې آیا د معدې جراثیم شته او کنه شته روغتیا مې څه پکار دی مطلب دا سه روټي چې شي چاینیز فوډ شي وغیرہ بالکل روغتیا د مطلب چې د معدې کومه مسله وي په انسان کې په معاشره کې ډېر زیاته سیوا شوی تاسو وکړلې وي مریضان مت زیات راځي د دې روغتیا تاسو څه خایي مریضانو ته څه کوي روغتیا د لپاره مونږ ټول نه پهلا ډایټ دی ډایټ کې دا د ساغه فروټ ویجیټیبلز هغه خوراک ساغه نرم خوراک وي غي استعمالوي کومې سخت خوراکي دي غوښه مانی نه دی غوښه ته پکې خوړې شي خدا دې څخه ته آل ټایم د غوښې پوښ شوکینی غوښه ډېر استعمالي او د معدې مریض هم وي دا نو بیا دې د پر ادا خنوي دویم دا د دردونو ګولې اچول نه دي پکار کته دردونو معمولی دردونه وي سټیروئید استعمالول نه وي پکار سپایسی فود نه دي پکار او هغه فودز هغه کې مصالې ډېر زیات وي هغه نه دي پکار یو معدې مریض لپاره کولډ ډرینک سمره دي دا نه دي پکار یو معدې مریض لپاره بالکل په کلی مالت کې وتاسو داسې مریضان ډېر زیات برازي بلکې په کلی مالت کې بچرته تاسو کتلې هم وی چې خلک اکثر داسې ډېر زیات وي درد په دې ځای کې وي او وای بچی لکه چې د افغانستان ګولې راوړه په دې سره زما صحت خشي یره جی د اومنیډول ګولې راوړه زما په سر کې درد دی یره جی مطلب د مختلف رنګ ټابلیټس هغه نمونه واخلي راوړي درد به د یوزي وي او ټابلیټس کوم چې ګولیان وي هغه به د بل ځای خوري دا خلک دا څه کوي دا غلطه نه کوي بالکل دا داسې غلطه ده کتا چې یو ټایم درد وي نو درد ګولې واچول درد ختم شو ټیک ټیک یو درد نه ختمږي بار درد ګولې اچول پکار نه وي
پراپر ډاکټر سره تلل سکرینینګ کول دغه بیماری معلومول داسې بلا شی بیماریان راشي چا تریخي کې کاڼي د کالو نه پرته وي چا د معدې کې مطلب کینسر لګیدلی وي چاته د تریخي بیماری وي چاته د پکتې د پنکریاس بیماری وي چاته ګردو کې کاڼي شوي ایون په دماغ کې رسولي جوړه شوي وي خېټې کې رسولي جوړې شوي وي هغه دردونه کوي هغه دردونه دپاره بار ګولۍ اچول کله څه مریض په کمپلیکیشنز کې لاړ شي بیا راشي او زما خو دغه نصیحت دی څه په سټارټ کې کتا چیرې درد په درد ګولۍ نه ختمیږي پراپر ډاکټر سره تلل سکرینینګ کول او پراپر مینجمنټ اغوستل نو دا بهتره خبره ده نه کې دا د کلی مالت کې خلک ته وایي د شنه کاغذ ګولۍ یا د افغانستان ګولۍ دا د نه استعمالي ډاکټر سره د مشوره کوي په دې ګردو کې خو د خلکو کاڼي هم نن سبا کو ګردې زیات سیوا شوي دي دا په څه وجه راځي روغتیا مې څه پکار دي خلکو د څه کول پکار دي د خلکو د پرده کدي ځنې خدا مطلب فیملی کې هم د ګردو مرز ډیر راځي کنه خو کاڼي که بار راځي که تاسو هغه کاڼي سغاته شو مجازو کې تاسو زی نو داغه کاڼي ټیسټ کیږي لیبارټری کې کنه صدا کاڼي جوړیږي سی شي نه لکه ډیفرنٹ شانو نه جوړیږي ون بادامو نه جوړیږي ستا مطلب هغه شی هغه شودو نه جوړیږي چاولو نه جوړیږي ساګو نه جوړیږي نو اوس د کاڼي د دې معلومول د دې جوړیږي چې شنه څه کوم شي نه جوړیږي هغه خوراک بندول او بل زیات اسکل ځکه زمونږ په خاص کر ژمي موسم کې موږ سره د ګردې مریضان ډیر زیات راځي وجه دا وي چې هغه کې موږ یو ایکسرسایز نه وي یو واټر انټیک زمونږ نه وي او بل مو زیات نه او بل څه کله ته زیات اس کې ایکسرسایز کې اور تا بیا د کوم د ګردو کچرا د ګردو کاڼي جوړیدل دي دا بیا نه کیږي کتون کې دا وخت تاسو ګوري هغوی ته د کوم خبره اترې مو وګړي د خپل صحت حواله سره د دوی خبره اترو حواله سره چې دا مطلب بلډ پریشر بیماری ستره تب شو زیړې شو او داسې شوګر شو داسې د ګردو کم مرض شو مختلف په بیماریانو مون خبره اترې وکړي کتون کې دا وخت تاسو ګوري هغوی ته څه پیغام لري خپل له طرفه جی بالکل زما دغه پیغام دی کغه شوګر دی او کغه بلډ پریشر دی دا پراپر طریقې سره تاسو خپل په کور کې مینیج کیږي غدسي مینیج کیږي اکثر موږ سره د شوګر مریض وي هغه د لسو کالو پرې ګولۍ نه اغستل شوګر نه چیک کول د دې لپاره ګلوکومیټر او سټریپس کوم دی هغه تاسو کور کې کېږدول او ډیلی بیسس باندې روزانه شوګر چیک کول په نهاري هټي باندې نو بیا تاسو ته پته بلګي چې آیا د دې شوګر کنټرول کې دی که کنټرول کې نه دی که شوګر کنټرول کې نه وي نو دا د ستا د زړه دوره ستا باندې فالج راوستل د ستا رګونه ختمول ستا ګردې ختمول ستا سترګې ختمول دا راولي اندکه شان ما سیم بلډ پریشر دی بلډ پریشر په ډیلی بیسس باندې چیک کول هغه د پر ګولۍ روزانه اغوستل کچېری ته هغه ګولۍ سره بلډ پریشر کنټرول کیږي نه یا ستا شوګر کنټرول نه وي ته ډاکټر سره خپل کوم کنسرن ډاکټر وي هغه سره تلل سره زما بلډ پریشر شوګر کنټرول کې نه دی او دریمه خبره کومه د سترې تبه خبره مو وکړه د سترې تبه د پر کوم د لوکل ټیسټ کول او ستره تبه د 100 کالو د پر د 1500 کالو د پر د دا ټوټلی دا ټیسټ غلط دی او د باندې سترې تبه پته نه لګي کوم پته لګي هغه د پر بلډ کلچر اینڈ سنسټیویټی ټیسټ ته درو روزونه سه یو هفته پورې راځي مېری جرسیم د پر کوم ټیسټ دا غلط دی د پر تاسو کوم ډایټ ریسټریکشنز دي هغه ما تاسو ته ویډیو کې ویلي دي صدا کا ډایټ تاسو استعمالي شي او دا نشي استعمالوي باقي کوم د زیړي خبره راغله په لوکل باندې تاسو کوم ټانکې لګول په لوکل دغه باندې تاسو زخمونو د لپاره دوايي اغستل په لوکل ډاکټرانو ولا کینچي استعمالول بلیډ استعمالول دا پکار نه دي ځکه هغه پراپر سټیرلایزیشن نه کیږي او دا د سی وی تاسو سکرینینګ هم مالته نه شوی کوم کسانو ته کوي چې دا هپاتایټس بی پازټیو دی سی پازټیو دی پراپر هاسپټل ته تلل الته ټانکې لګول سکرینینګ کول نو بهتره خبره به وي ځکه دا هپاتایټس بی دی او کسی دی دا یو کرونیک ډیزیز دی دا شلو کالو پرې نه ختمي ډیر زیات مننه کوم ډاکټر صاحب د وخت راکولو قدرمندو د ډاکټر صاحب خبره اترې تاسو واورېدې په اخره کې ډاکټر صاحب تاسو ته پیغام هم درکو خو په خبرو کې تقریبا چې د کم یو بیماری روغتیا معلومات موږ وکړو چې د دې بیماری روغتیا څه پکار دی د دې بیماری حل څه پکار دی خو ډاکټر صاحب موږ ته یو جواب په ډیرو زیاتو بیماریانو کې راکړو چې د اغشي ورزش کول د خوراک استعمال ډیر په طریقه باندې کول داسې خوراکونه موږ وکړو چې هغې نه زموږ صحت ته نقصان ملاویږي ورزش خو پخوا به خلکو په کور کې کارونه کول پیدل سفر به د هغوی به خپل ورزش کېدو په نن سبا وخت کې د هر چا موټر دی موټرسایکل دی ورزش کم شوی دی د بیماریانې د دې د وجې سیوا شوي دي په کتونکو کې داسې خلک هم شته چې هغه د ورزش دنیا نه لرې شوي دي ورزش نه کوي هیله لرو چې د ډاکټر صاحب نن د خپرونې د وجې هغوی به خپل ورزش په ډیلی بیس باندې شروع کوي په روزانه بنیاد باندې هغوی خپل ورزش کوي او د داسې قسمه خوراکونو استعمال چې هغه صحت لپاره نقصان دي دا هغه
سیزونو به ډېر زیات خیال ساتي. یو نوی پروګرام سره خپل قربا سید ورغزی ته ورکې اجازت د لوی الله په امان.